فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم سورة الحديد دریم آیت باندې مونږ سبا شروع کړو پکې د الله رب العزت سلور اسماء دغه تذکرہ اول او آخر ظاهر او باطن دا اسماء یا دا الفاظ پختو کې اردو کې هم استعمالی ہے د یو مسلمان د پاره ځان پدې پویول پکار دي چې کله الفاظ یا اسماء قرآن مجید کې یا په حدیث د نبی کریم صلی الله علیه وسلم کې راغلي او هم هغه شانت الفاظ په پښتو کې یا اردو کې یا بل ژبه کې یا بل ژبه کې مستعملي او د دواړو مفهوم یو نه مطلب یو نه پختو کې اردو کې مونږ ظاهر ښکارا ته وایو او باطن پټ ته وایو لیکن چې کله دا د الله صفات راشي نه به دغه معنی خو نه مرادم نه دغه دا یوازې دې کې نه خبره بلکې ډېر شی داسې الفاظ دي چې پښتو اردو کې د هغې معنی وي او قرآن مجید کې دا غي مطلب جدائی خلق د پښتو هغه معنی واخلي نو د عربی دا غي لفظ هغه معنی او کې ناغل ډېر لوی گمراهي پیدا کی د دې ګڼ مثالونه نشته ګڼ مثالونه انګنت پای کې یو مشهور لفظ کوم چې مونږه بار بار خیو خلکو ته هغه لفظ د وسیله ده وسیلہ دا عربی کے مستعمل ہے دا پا اردو کے اور پختو کے بھی استعمالی لیکن عربی کے دا وہ سین لام مطلب دے نزدیکت اور پختو اور اردو کے ادے معنی دا ذریعہ ذریعہ جدا چیز دے اور نزدیکت جدا چیز دے خدا کم جنگونه چې زمونږ د علاقو کې کېږي بحثونه کېږي کتابونه لیکل کېږي د یو بل تدلیل او تفسیر کېږي په دې بنیاد باندې کېږي چې د وسیلې هغه معنی کولی شي کومه چې پښتو اردو کې مستعمل ده قرآن مجید کې دا آیت کریمه ده چې یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وابتغوا الیه الوسیلہ اے ایمان والو یا ایها الذین آمنو یو مسلمان سره داغه ذمہ داری دا هم وی چې قرآن مجید پایتونو سوچ کوي دا سے غرډه باندې ورته ریخ قرآن مجید دا عباد الرحمن یو صفت خود لذکر بندگان خدا اللہ دا ټول دی پدے مطلب باندې چې الله پیدا کړی دا ټول عباد الرحمن دی لیکن عباد الرحمن قرآن آغا چاہتا ہوئی چې هغه د الله صحیح بندگانی پیدا کړی هغه دی کفارم الله پیدا کړی دی مشرکینم الله پیدا کړی دی پدې معنی خدا ټول د الله بندگان دي لیکن اصلی معنو کې د الله بندگان هغه دي چې هغه د رب بندگی پیژني او خپل رب هم پیژني دته عباد الرحمن د عباد الرحمن صفاتونه قرآن مجید لیکلي دي په سورۃ الفرقان اخیری رکوع کې هغه صفاتونه پکار دای چې مسلمانان ځان کې پیدا کی دا نصاب چې کوم جوړو نصاب د ویلو
د پاره کتاب د سبق کتاب دغه د نصاب کتابونه د دې ډېر زیات صریح دا غي وجه دای چې هغه انسانان په بچپنه کې لولي ماشوموالي کې لولي نو کمی یو چیز چې ماشوموالي کې اولسته شو نو دا عربی خبره ده چې العلم فی الصغر کالنقش فی الحجر دا عربی ده متل ده عربی حدیث نه ده د ماشوموالي علم دا داسې ده لکه د کاڼي کرخه د کاڼي کرخه نه میټاویږي کاڼي کې کرخې دی به دی هغه کرخې نه میټاویږي ماشوموالي کې چې کم فهم یو ماشوم له ورکړی شو او د ده وروستو ټول اډاڼه د د ژوند هم په دغې باندې کېږي د دې وجه نه د سلف صالحین طریقه دا ده چې هغوی ګوري دا چې بچي ته څه پړو کړو څه ورته وښیو او څو کې ورته وښیو دا دوه بنیادي څیزونه دي کله مضمون سمي لیکن ښوونکی ناقص وي کله ښوونکی کامل وي لیکن کم شی کریکولم چې هغه له ورکړی شوی دی هغه صحیح نه وي که په هر څومره زور وکړي که نو د هغې نه څه شی نه جوړېږي مونږ چې کم زمانه کې سبق وی 72 کې ما میټرک کړی نو هغې زمانه کې بعد عباد الرحمن دا صفات چې وو که نه دا په اسلامیات کې داخلو کورس کې اخلاقیات سره متعلق عقیدې سره متعلق ختم نبوت سره متعلق دا آیاتونه به مختلفو کلاسونو کې طلباء زده کول نو د هغې اثر به دا و چې سړی به بهر راووت نو د هغې اثر به په هغه باندې موجود و اوس هم پکار دی چې وقتاً فوقتاً د عباد الرحمن دا صفات وښودلی شي دا بالغانو ته هم نه معلوم یادګیرنه به ورته پکاري په دغې د عباد الرحمن په صفاتو کې قرآن مجید یو صفت خولی دی اذا ذکروا بآیات ربهم لم یخروا علیها صما وعمیانا کله چې دیتا د الله په کتابونو نصیحت ورکړی شي آیاتونو باندې نصیحت ورکړی شي آیاتونه ورته ولوستی شي نو دی په کاڼه وړاندې نه تېرېږي دا نه وي چې هسې غفلت کې واورېدو په یو غوږ یې واورېدو په بل غوږ یې وبس دا صفت دی بنیادي د عباد الرحمن د عباد الرحمن اوصاف پکار دی چې دا انسان په ځان کې پیدا کړي کوم آیت کریمه باندې تېرېږي نو لږ هغې ته سوچ کوه چې دی کې قرآن مجید څه فرمایي یا ایها الذین آمنو په دې سوچو که دی اواز چا ته کړی دی مؤمنانو ته یې کړی نو الله رب العزت ته د قرب د نزدېکت اول څیز څه شی دی هغه ایمان دی د ایمان نه بغیر څوک انسان الله ته نشي نږدې کېدی دا سوچ دی قرآن آیت باندې دا څه ډېر لمبا چوړا علم نه غواړي خدا را چې د یو استاد صحیح رهنمایي غواړي ایمان دا د وسیلې بنیاد دی الله ته د نزدېکت لومړی ذریعه څه شی دی ایمان تو دویم وایي مومنانو ته آواز کوي اتقوا الله دا الله نه یره وکړئ دا الله یره صحیح لنډو الفاظو کې دا الله یره دای دا الله نه یره چې الله ته هغه ځای کې ونه ویني کوم ځای کې چې هغه ناراض دی پته دا لنډه خبره ده الله دا نه غواړي چې یو مسلمان بدکار وویني الله دا نه غواړي چې یو مسلمان رشوت خور وویني
الله دا نه غواړي چې یو مسلمان غیبت کوونکی وویني. بس هر هغه مقام چې پای کې د یو مسلمان موجودګۍ باندې الله ناراض دی، انسان چې هغه کارو کې د هغې نه ځان وساتي د تقوا وایي. په دې کې نیکي کول شامل دي چې ته د بدۍ نه ځان بچ کې او نیکي وکړې، نو دا تقوا ده. نو دا دویمه خبره شو. الله ته پس نږدې کېږي په ایمان او په تقوا باندې. زمونږ خلک الله د وسیله څه ګڼي؟ تکلیف پر راشي نه الله یې پرېښي، ایمان او تقوا نه پېژني، الله ته به چغې شروع کړي د پلان کې د مخه دا کار وکړې زما، او د پلان کې د مخه دا کار وکړې زما. نو تا ته خو الله چل خو نه دی. الله ته نزدېکت غواړې، دا دوه بنیادي خبره وکړه. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله. تو بیا دریم ویلی دی وابتغوا الیہ الوسیلہ، اللہ ته نزدېکت حاصل ہوئے. تیر جو مونږ تاسو ته ویلي الله ته نزدېکت په څه حاصلېږي؟ په نوافلو. افضل سیزم درته مونږ ښیلی و، حدیث ما بیان کړو چې افضل هغه عمل چې انسان په هغې باندې الله ته نږدې کېږي فرایض دي. زمونږ خلک فرض مونځ نه کوي او شب برات په ټوله شپه لګیا وي. ولې په دې کې سړی د ګناه نه بچ کېږي، ځان لګیا مړه. فرض مونځ وکړه که نه، فرایض به نه کوي، قضامرې ته به یې خپې راښکلي، بډې راښکلي. مسلمانی زده کوي هغه عمل چې په هغې باندې انسان خپل رب ته نږدې کېږي، نو په هغې اعمال کې لومړنی فرایض دي. دیو جنا پیران پیر رحمه الله چې کله د وسیلې نه بحث کوي که نه، نو هغه څه وایي؟ هغه وایي وسیله دې ته وایي چې فرایض په ځای راوړي نه له حرامو بیرته کېږي که یېرېږي. دې وسیلې معنی کړې ده فرایض په ځای راوړي، یعنی کم څیزونه چې الله فرض کړي دي. څه فرض کړي دي؟ رښتیا به وایې دی فرض کړي دي، دروغ به نه وایې دی هم فرض کړي دي. پاک دامني به پیدا کوې، نکاح به کوې، دا لازمه ده، خو بدکاري به نه کوې، دا حرام دي، دی فرض کړي دي. یعنې حرامونه بچ کېدل یې فرض کړي. تجارت به کوې صحیح طریقې سره، دی فرض کړي دي، خو دو نمبري به نه کوې، د ملاوټ نه حکم کړی دا به نه کوې، نو دا دی فرض. دا طریقه ده. بس فرائض په ځای راوړي نه له حرامو بیرته کېږي که یېرېږي. دا د هغې وخت نثر هم دقه شانته دی، مسجع غوندې عبارات دي دا وخت. او بیا طریقه دا وه چې نن خو خلک ډېر تکړه دی. تکړه داسې دی چې خبره وکړي نو بیا وایي زه د قیامت پر ورځ ذمهوار یم. د قیامت لیده نه دی او پیژندلی هم نه دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا قریش ټول جمع کړو، ټول قریش خپل رشتہ دار. د یو کس نوم به یې اخسته، د یو کس نوم چې قیامت پر ورځ ځان د اور نه په خپله بچ کړي. او هغه انسانانو کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته نږدې د هغه پسندیده ډېره محبوب کشر لور سیده فاطمة الزهرا رضی الله تعالی عنها هم وه. نو د هغې بالخصوص نوم اخیستی دی چې یا فاطمة انقذی نفسک من النار ما لک من الله من شیء. فاطمه خپل ځان په خپله د اور نه خلاص کړه، زه تا د الله د عذاب نه نشم بچ کولی. دا د هغې رسول فرمان دی چې خاتم النبیین دی صلی الله علیه وسلم. او نن د هغه منونکي به څه وایي؟ زه ذمهوار یم د قیامت په ورځ. ته به ذمهوار شې،
چې مرګ ویني دا ته پته ولګي بیا ورته تاخ نه معلوم دا تاسو لیدلی نه دي دا جرأت چرې مه کوئ او د دین په باب کې دا قسمه دعوې چې څوک کوي که نه د دې وخت له راغلی دی دا پرېږدی دا قسمه دعوې پرېږدی چې زه به دا چل وکړم او دا چل به وي او زه قیامت پر ورځ ذمهوار یم هېڅوک د چا ذمهدار نه شي کېدی لا تزر وازرة وزر اخرى د قیامت پر ورځ د یو ګناهګار پیټې د بل کس نه شي اوچتولی هر سړی د خپل عمل په خپله ذمهدار دی د وسیلې دغه معنی کول دا کم چې کوي خلک دا غلطه ده چې الله ته خلک سنډه ورا سنډه پیر بابا رحم الله لیکي چې فرائض په ځای راوړي نه له حرامو بیرته کېږي که یریږي دا معنی په تفسیر بیضاوي کې د ویلې باور کان دی خلقو ما په سترګو د لیدلی باور یقین ته وایي یعنی هغه حواله ورکړه په تفسیر بیضاوي باندې تفسیر بیضاوي د مدرسو کې لوستی شي خو د مدرسو حالت د سکولونو کالجونو نه بدتر دی او د سکولونو کالجونو حالت د مدرسو نه بدتر ده علمي حالت زمونږ ډېر راغورځېدلی ده د ټولو ادارو ځان اړه ښه کول نه دي پکار اسو امید هم نشته دی مایوسۍ خبرې عادت نه دی زمونږ خدا شیزونه چې د کمو لاسو په اختیار کې دي هغه صرف پیسه ګټي ماده پرستی ته داسې خلقو نه د خیر امید نه کېږي انبیاء علیهم السلام د الله دین چې رسول دی هغوی په هغې باندې څه وټک کړی دی د هر نبی فرمان قرآن کې نه یې لیکلی چې زه په دې څه اجر نه غواړم د دې د انسان د اخلاص پته لګي چې انسان څومره مخلص دی دا د پیسې دپاره بس یوه اداره جوړه کړې ده زه سکول کالج یونیورسټي دا خو عصري علوم دي دی خو کار دغه دی لیکن دا کمې چې د دین په نوم باندې جوړېږي دی له دا خبره زیب ورکوي خوند ورکوي لږ تنهایۍ کې د کینی الله د حاضر ناظر وګڼي او خپل سینه کې سوچ وکړي عبید الله سندھی رحمت الله تعالی علیہ یو ډېر لوی عالم دی هغه طبقه چې لیکه پړه ده شاید هغې یې پېژني د سیکانو یو کورنۍ سره د تعلق مسلمان نه و یو بل سیکھ او بیا مسلمان شوی و اننترام نوم یې و اننترام ابن کوټیمل هغه سیکھ چې کله مسلمان شو هغه یو کتاب لیکلی و هغې کتاب ته تحفة الهند وایي اوس هم شته ملاویږي خو زمونږ خلک صرف وینا کوي دی کتاب نه ګوري چې کتاب کې دننه څه دي هسې به تعریفات ډېر کوي عالم به تقریر وکړي دی بس وایي یا ډېر علمي تقریر و خو تا پکې څه زده کړل د علم پکې څه دا د غفلت ژوند دی زمونږ خلک تاریخ یعنی د تقریر څه بنیاد باندې نه پوهېږي چې ما ته څه خبره داسې وشوه نن چې ما مخکې نه ده اورېدلې دې ته د غفلت ژوند وایي قرآن دې باندې ډېر بد ویلی دی مسلمان ویښي بیداري دا تحفة الهند ډېر د کار کتاب دی تاسو چې هغه وګورئ تاسو پته ولګېږي چې په اسلام کې د مسلمانانو په دین کې او د هندوانو دین هندوازم په کې څه فرق دی کتاب لیکل شوی په دې موضوع دی هر مسلمان له د هغې کتل ضروري دي چې پته ولګېږي چې اسلام کې د غم او د ښادۍ کومه طریقه ده او د هندوانو په رواج کې کومه طریقه ده په نکاح کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم څه طریقه ده او د هندوانو څه طریقه ده عبادات معاملات بے شمېره څیزونه
کتاب په دې موضوع لیکل شوی دی. عبید الله سندھی رحمه الله چې کتاب ولست نو د هغې نه د هغه زړه کې د اسلام هغه فواره شروع شوه، ویې کوت کتاب مسلمان شو. وروسته یو ډېر لوی سیاسي امیر دی، هغه تحریک آزادۍ کې د هغه لویه حصه ده، تحریک ریشم رومال کې د هغه لویه حصه ده، ډېر لوی سړی دی. مولانا احمد علی لاہوری رحمت الله تعالی علیہ دا هغه خاص شاگرد او زوم هم دی. دا هغه تعلیمات تلته ملاویږي، د نورو خلکو سره نه ملاویږي. هغه د علماء ته یو درخواست لیکلی دی، درخواست دا کتابونو کې لیکلی دی. درخواست دا چې مهرباني وکړئ نورې مدرسې مه جوړوئ. دا شته ډېر دي، خدا شته عملی کې د دې نه کچھ راوباسئ. کچھ داسې خلک پیدا کړئ چې هغه د قوم لیډرشپ خپل کړي، لاس کې واخلي، هغه دیني لحاظ سره هم او سیاسي لحاظ سره هم، عسکري لحاظ سره هم. دا داغه آوازونه دي خلکو بالکل دیوانه سټ نه کړي، شا نه کړي په دې باندې. ته د یو خاص شاګردو دلته سخاکوټ کې ډېر لوی سړی و، هغه تحریک ریشمی رومال بنیادی رکن چې وفات شو. دارالعلوم دیوبند نه ډېر شي خلق راغلو، په کې دارالعلوم دیوبند چې کوم علما راغلي وو او دلته د دیوبندیان علماو ته هغې څه ویلي وو او تاسو نه یې اورېدلي. دې ته ویلي وو چې مونږ یو عزیر ګل پیدا کړو، مولانا عزیر ګل د ده نوم و. د هغه نه ټول یورپ په لړزان و. نو اصول خدایي چې کله ونه تورې وې نو د هغې نه خو ډېر شی سړغې راوځي. تاسو څومره عزیر ګلان پیدا کړي؟ یو سوچ دی. حافظان مونږ ډېر پیدا کړل، قاریان مونږ ډېر پیدا کړل، مونږ علما نه دي پیدا کړي. د قرآن او حدیث عالم مونږ نه دی پیدا کړی. تا ګپ لګوي خلک. د قرآن عالم کم دی، د حدیث عالم کم دی، د خبرو عالمان ډېر دي. دغه عالمان دا دعوی کوي چې قیامت پر ورځ به زه ذمہوار یم. ته نشې ذمہ دار کېدی، ته ذمہ دار د هغې خلقو یې کم چې تا بېلارې کړي دي. حدیث کې شته راغلی. یو وخت په پرې خلکو باندې راشي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې علم به ختم شوي. علم قرآن او حدیث ته وایي. دا منطق، فلسفه، کلام او دا صرف او دا نحو دا څیزونه د علم نه دی. دا خو ذریعه ده، په دې به ته قرآن او حدیث زده کوې. د هرې مدرسې نه سوونه حافظان وځي. ٹھیک ده، صحیح ده. د الله د کتاب یادول څه زمانه کې فرض و، د دې لپاره چې قرآن زموږ نه ختم نشي. اوس فرضیت نشته دی، ځکه داسې ځای نشته دی چې کې قرآن مجید نه وي. تر دې چې که انګریزانو سه موبایل یا لیپټاپ یا بل څه بل څه جوړ کړي دي، ایکم د قرآن مجید څیزونه شته. قرآن صفحه استه نه ختمیږي نه. اوس په دې وجه دا استحباب درجه کې ده، دا مستحب دي. او مستحب هم اعلی هغې چې کله یو قاری صاحب، یو حافظ صاحب مونږ له تراوو کې د قرآن ختم مفت راکوي. که هغې په دې طریقه لولي دا کم چې زمونږ علاقو کې رواج دی چې مونږ به هغه له پیسې ورکوو. لکه د علماء دیوبند فتوی وګورئ، زمونږ خبره مه اورئ. د علوم دیوبند فتاوا وګورئ، د مفتی کفایت الله کتابونه وګورئ، شیخ الهند مولانا محمود حسن کتابونه وګورئ، د مولانا اعزاز علی کتابونه وګورئ. هغې ټول وایي دا کم خلق چې دی ختم کوي د قرآن مجید،
هغه باندې پیسې اخلي کاغه تراو کی او که غیر تراو کی د دې ثواب نه کیږي د دې ثواب نه بخلی کیږي ثواب دا غي چیز وی چې پاره است اجرت نه اخلي مزدوری په نه اخلي زمون خلکو له دوکې چل خور زیخ جمونږ له خیراتی ورکو اخو زه بیا خپل نوم اخلم زه 78 کې دی جماعت ته راغلم مال او چا خیراتی او 6 لک روپۍ را نکړي دا والا ولې زه خدمت نه کوم دا خیراتی ورګي دا ایوس کې ورګي دا ته قرآن لوستو په ایوس کې ورګي دا مسله ده دیوجه شامی خپل کتاب کې لیکلي رسائل کې چې دا خلق دې سره دا خبره کوي هغه وایي چې بل فرض لولا الدراهم که پیسې نه وي کنه نو ما قرأ احد لاحد چرې به یو قاری صاحب د بل چا د مړي د پاره یا پتراو کې قرآن نه ولوست اے خلوی دې پیسو لپاره مونږ داسې حافظان تیار کړی دي مونږ عالمان داسې تیار کړی دي از مونږ مشري نشي کوله کم حالات چې دي زمونږ د ملک او خاص کرن سوا مونږ حالت جنگ کیو الله دې خپل کرم وکي الله دې خپل احسان وکي وجه دا غیدا چې د مسلمانانو بار څومره مسلمانان دي دا غي نظر پاکستان باندې او دلته حال باندې تبصره نه کوو ځان شرمول پکار دی چې مونږ په خپل هم او زمونږ مشران هم عقل پیدا کی ځان کې یو صحیح استعمال کی او قوم له یو صحیح رخ ورکی دلته دالو بغیر مکړه او آخا فلسطین کې د مسلمانانو په مخ کړي نور اوس پته لګي چې دن بل څه شي بخي ته دی يهودو او نصاراو همیشه طریقې واردات ډېر بدلی وره تاسو تاریخ وګورئ دا چې کوم شیخ کاری دغه بنئ پسې پوش بل څه شي دې ته پاکستانیان سیاست وایي دا ګناه کارونه دي په دې حالاتو کې دا ټیک ده چې جهاد فرض ده دنه څوک انکار نه کوي لیکن سوال لای چارته ورسای څنګه کیږي خبره کول خدا ډېر آسان نه چې جهاد فرض ده موږ وایو فرض ده خرسائی بسنگ کی ست طریقہ وای او دویمه خبره هغه دا چې بغیر د جهاد د ټریننګ نه یو سړی چې اچره تماچې لګوت نه وړلې ټوپک لګوت نه وړلې وس چل گئی دا ولا مشر شیخ خبره هی چې زم توکل په خدای چې ګولې را باندې سړی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با دیر پارا خلق تیار ساتا اعدوا لهم ما استطاعتم من قوة ومن رباط الخیل ترهبون به عدو اللہ وعدوک دار مسلمانانو د ملکونو ہم وقتی کار دے طول عمر چی دیبا یو خلق بساتی فوج با تیار ساتی دے دیر بارخ چاہیے سر ہر قسم اسلحہ ہی دا وسوک نشي ویل دا چاہے چاکار دے گی کہیں نہ مونږ ته خدا رخ خودل چې دا فلانه شی دو اسرائیل دے ادار اسرائیل دے ادار اسرائیل دا میں استعمال ہوئے مونږ پرې خودل ټیک فتوا منو نه استعمال دا فلانه دو منافق مرزایانو دے ادارہ قادیانانو دے شیزان فلان فلان نام پر خود پاکستانیانو سے جوړ کړی جا مونږ اس کو تاسو میلمه تنن سخشه ورکول شي چې دا واخله دا خبره په کولو آسانی لیکن دا قوم چې کوم مجموعی حالت ہے د اسلام نه ډېر لره تل دی د دې ذمہ دار یوازې هغې نه دي مونږ په خپله مې یو 13 جمعه او د هغې نه مخکې جمعه ما آیت کریمه ویلی ان تنصروا الله ینصرکم
که تاسو د الله د دین امداد کوئ نو الله بس تاسو امداد کوي. جماعت ته سهار تللی یې مانځله الا ماشاء الله اکثر بنی جماعت کې څو کسانی ساره ماله صف پورا ہی جڑ لگے دخل اسلام خو ډېر آسان ده د داسې خلکو الله امداد کوي. مازیګر په جماعت کې څو کسانی د خپل غلطه ادراک پکار دی چې مونږ وکړو د هغې ازاله وکړو. تش ادراک نه چې او زه منم نه ازاله وکړه دا غلطي ختم کا. نو رب هغه رب دی هغه ویلي چې ان تنصر الله ینصرکم او هغه رب ویلی دی چې انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. بار کې باس موږ د وسیلې کو دا باس ډېر لري دي نو وسیله پیر بابا رحم الله سویل فرائض پزیر اولینا لحرام و بیرتگی کیریگی دا معنی په تفسیر بیضاوی کې د ویلې باور کان د خلق ما پستر کو دلی دل دا وسیله لفظ ما مثال په تور تاسو ته چې وسیله پښتو کې استعمالېږي د ذریعے په معنا اردو کې هم د ذریعے په معنا راځي لیکن عربی کې د معنا ذریعہ نه ده سبب نه ده نزدېکت وبتغوا الیه الوسیله سمانه ده دا نه وي چې الله ته څوک تلاش کا الله ته پیش کا دا چا ویدا ده. قرآن وی الله ته نزدېکت حاصل کا نو الله ته نزدېکت په فرض منځونو راځي او په نوافلو راځي. دا مثال شدای خبره چې پښتو کې اردو کې د وسیلې معنی جدا ده او په عربی کې د وسیلې معنی جدا ده. ودا ټول بحثونه چې خلک کوي په دې جګړه کې چې وسیله د ذوات فاضله او فلان دا ټول بحث فضول ده بے بنیاد آواز ده. قرآن یو ایمان ویلے تقوی ویلے بے وسیلہ ویلے بیا وی وجاہدوا فی سبیلہ جہاد کوي د الله په لار کې تدې نتیجه به صحیح کامیابی ورځي. نو سلوري سوزونه ویلي یوه د هغې نتیجه ویلې ده همدغه شان لفظ باطن دی کوم چې موږ اسماء الهیه کې وایو زموږ بحث دی هو الاول والآخر والظاهر والباطن الله اول و آخر دی ظاهر و باطن دی. ظاهر پښتو کې ښکاره ته وایي او چې ته مانو کې پښتو والا ظاهر باندې ښکارا بیا ورته چې الله راته وښیا نو پستر کو ها نه ښکاری بیا ورته ویلی چې جدر دیکھتا ہوں ادھر تو ہی تو ہے اور چاند و تاروں میں تو مرغزاروں میں تو دیار سے کہ تو دن موجود ہے تو ظاهر دا مانا نه ظاهر غالب تو ہے. یو جیو موږ تقریر کړو په دې باندې چې ظاهر هغه ذات ته وایي چې ښکاري نه لیکن په آثارو ښکاري. لکه مونږ ژوندي یو نو زمونږ د ژوند دلیل څه دی مونږ خبرې کوو اترې کوو د خپل ارادې مطابق ګرځو راګرځو لیکن چې کله زمونږ نه روح وځي نو بیا خو انسان مړي ښخوي خلک. دغه رنګ الله رب العزت هغه پیژندې نه شي په سترګو نه شي لیدی. موسی علیہ السلام ورته ویلو ارینی انظر الیک ما ته ځان وښیه تا ته ګورم او ورته ویل لن تراني ته ما نشي لیدی. الله دنیا کې نشي لیدی. دا کم خلک چې دروغ وایي چې فلانی الله لیدلی دی فلانی ورسره ملاقات وشو الله سره ملو که دا ګپې شپې دی. دی له پکار دی چې اول قرآن وایي. قرآن مجید دی وایي د ایمان کتاب دی وایي چې الله په دنیا کې نشي لیدی آخرت کې به لیدی شي دنیا کې الله نشي لیدی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معراج په شپه به راتلو واپس راغی ته صحابه کرامو اختلاف ہو یو خو زمونږ دور دی یو صاحب لګیا دی هغه وایي چې تا ته څه پته ده چې رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم عرش پر تشریف لے گئے. دا دروغ وایي رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم عرش ته نه دی ختلی
دا الله عرش کې څوک نه شریکي، لا یشرک فی حکمه احد. اسه لاس ته د خلکو مخې خلک جړای را جړای، دا غلط کار دی. عرش دا الله حکومت دی، الله په خپل حکومت کې څوک نه شریک دی، دا شرک دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم عرش معلا ته نه دی ختلی. ها ملاقات شوی د خالق او د مخلوق منځ کې هر څنګه چې کېږي. هغه سوی هغه وی چې اور قریبا اور قریبا اور قریبا، پر هغه انداز دی. بیا وی تجھے پتہ نہیں کہ کیا ہوا، من تو شدم تو من شدی، زه تو شوم او تم زه شوم. مونږ دواړه داسې یو ځای شو چې یو قسم په دې نه پوهېږي چې من دیګرم تو دیګرې، چې زه بل څوک یم او ته بل څوک یې. اوس هغې به دا کفر ولې کوي؟ خالق او مخلوق یو ځای کېږي؟ قرآن یو سړي نه ویلي دا غلط عقیدې هغه ساتي، دا ویلي دي ټولې جملې ویلي دي، دا دروغ وایي. زموږ د خلکو عادت دا دی چې دی په خپل ځان په قرآن او په حدیث نه پوهېږي. آیا دا ممکن ده چې خالق او مخلوق یو ځای شو؟ دې امکان نشته. ملاقات به کېږي الله رب العزت سره. الله دې مونږ باندې ټول باندې خپل ملاقات وکړي. دا دلیل د جنتی کېدو غره. دا دعا معمولی دعا نه ده. یعنی الله سره ملاقات به جنتیان کوي. او څنګه ملاقات به کوي؟ زه بار بار وینا کوم چې تاسو جماعت ته راځئ، صفونو کې کښېنئ. هره جمعه وایم تقریبا، د خلکو شانې ګرېږي په دې. ای دپاره زه حدیث هم وایم چې الله سره ملاقات کېږي نو صفونو صفونو کې به کېږي. چې کم سړی مخکې راغلی دی او مخکني صف کې ناست دی، نو دی به د الله ملاقات نږدې نه کوي. او چې کم رستنو صفونو کې ناست نه به رستو نه ګوري. خو دا هر چا خو لوړ خو مونږ سره نشته چاته ونیسو. او که د مینت یا د پوهې خبرې نامونږ کړې ده چې بھائی مسلمانی دا ده چې کله تاسو راځئ نو جماعت کې سم کښېنئ او صفونو کې کښېنئ. دغه طریقه ملاقات به کېږي الله سره. بای صحابه کرامو خیال دا و لکه عبدالله ابن عباس یا بل څوک یا بل څوک چې رسول الله صلی الله علیه وسلم الله سره ملاقات کړی دی، یعنی لیدلی دی، په خپلو سترګو یې لیدلی دی. خیال دا سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ چې خبر شوه، هغې وفرمایل څوک چې تاسو ته دا وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د معراج په شپه خپل رب په دې سترګو لیدلی دی، نو دی خطا شوی دی، نه یې لیدلی. د دې نه وروسته بیا چې اختلاف ذکر نه دی. اختلاف هغه ځای کې چې علم نه وي، بس علم نہیں. صحابوں کے میں اختلاف راشی، اگر اختلاف یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو رسی، یاد اگر اختلاف خبر سیدہ عائشہ تو رسی. دا عائشہ نم زکا پا دے اخلو چی اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیر نزدی بی بی دا، دیر خواگا بی بی دا، کشر دا، اور دا غیر دا کشر عمر کے دا نکاح کول مقصد ہم دا رہے چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دین زکی. خلقوں باندې شهوانی نظر سور دی نو د صحیح حدیث نه انکار کوي. انکار مکو مړه. ایک هو مقصد دغه چې د دې عمر کم دی نو دا به د نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحیح دین زکی، تربیت د دې به د هغه په لاس کې وشي. دغه پهلو د وجې هغه ورکړی و په ماشوموالي کې. وحی د هغې په کور کې به راتله، د هغې په بستره کې به راتله وحی. په دې وجه هغې ته اعلم الصحابه وایي. صحابه کرامو کې د ټول نه لوی عالم. او صحابه کرام فرمایي چې موږ ته به کله مشکل راغی نو موږ به د هغې حل سیده عایشه سره کوت. او د هغې وجه دا کوه چې هغه نبي کریم صلی الله علیه وسلم ته ډېر نږدې ده. د هغې رایې د ټولو خلقو د رایې په مقابله کې بهتري، زیاته صحیح. نو الله رب العزت هغه سره ملاقات خو شوی دی، خبرې اترې شوي دي
لیکن د سترګو دید باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه نه دی لیدلی. هغه په خپله فرمایي چې ما نور لید، رأیت نورا. نور خو اله نشي کېدی، ما نور لیدلی، د هغې نه اخوا ما څه نه لیدل. اوس په دې زموږ عقل کار نه کوي، ځکه موږ پیغمبران یو نه. د پیغمبرانو په بعضې خبرو پیغمبران پوهېږي، موږ په دې نه پوهېږو. هغه وایي رأیت نورا، ما نور لیدلی، الله نه یادوي، ما نور لیدلی. بار کیف د ظاهر معنی وسی غالب ښکاره په دلیل باندې. دا دنیا کې چې مونږ سوینو دا ټول د الله رب العزت مخلوق دی. په دې معنی باندې الله ته ظاهر وایي او هغه ته باطن هم وایي. نو باطن هغه نه دی کوم چې زمونږ پښتو اردو کې دی. بیت وینون خېټې ته وایي، ځکه چې خېټه خلک پټه ساتي که نه. دا جدا ده چې بعضې خلک ښځو له د فیشن په طور خېټې ښکاره کړي. عجیبه عقل دی د خلکو. سړي یې پټ کړي ټول سوټډ بوټډ او ښځو ته ګنده شی اچولی. نو دا بطن دې څه له ښکاره کړی دی؟ بطن خو دی راپټولو څیز. نه پوهېږو چې دا خلک ګزاره څنګه کوي. یو انسان چې ژوندی یو خوراک کوي او دغه سفور بې پردګي هغه ویني، ته د به څه حال دی؟ هغې کې به څومره بې حیایي وي او څومره بد عملی وي. لیکن زنانو کې داسې رواج مو وي، کوشش به دا کړي چې دې غاړې ساخي د وجې دې غاړې به چېرته کوشش به دا کړي چې څه ښکاره شم په څه طریقه. دا خو بطن دی پټ ساته. د بطن لفظي معنا په عربی کې پټ ساتل دي. یو شی چې پټي هغه ته باطن وایي. الله ته باطن ولې وایي؟ په دې باندې خو نشي ویلی. الله ته باطن په دې وایي چې هغه د باطني علومو یا د پټو څیزونو علم لري. دا نه چې پټ دی، پټ معنا نه دلته کې. الباطن د هر باطن علم، د هر پټ علم مالک، د هر پټ علم پویا هغه ته الباطن وایي. اوس که تا هر څومره خبره اړه کې پټه کړې ده، دغه تنبیه دغه ده، که ستا په زړه کې هر څومره پټ شرک دی، هر څومره پټ اعتقاد دی، هغې نه الله خبر دی. ګوره خپل عقیده، خپل دماغ، خپل زړه، خپل اخلاص دا سمول پکار دی. ولې الله ظاهر و باطن دی، یعنی په پټه خبره هم پوهېږي، عالم دی د هغې. اور پسې تصریح کوي چې وهو بکل شیء علیم، هغه په هر چیز علم لرونکی دی. یو حدیث کې راځي چې الله قرآن نازل کړی دی. هغه قرآن لکل آیت ظهر و بطن، د هر یو آیت یو ظهر دی یو بطن دی. د دې څه مطلب دی حدیث؟ نو خلک دا وایي چې یو دی ظاهري معنی ده، یوې ظاهري معنی ده، په یې باندې علما پوهېږي. او یو د دې باطني معنی ده، پټه معنی ده، په هغې علما نه پوهېږي. څوک پې پوهېږي؟ صوفیه پې پوهېږي. صوفي کې ډېر علم دی. یعنی بې علمه سړی دا وکړي چې زه پوهېږم، ته په څه شي پوهېږې؟ ته خو ذکر اذکار کوه، به دغه ستا فن دی. د دې حدیث دا مطلب نه دی. زمونږ دا خلک چې د حدیث نه د انکار طرف ته روان شوي دي که نه، د هغې وجه دا ده چې دې حدیث مطلب د ځان نه بیانوي، استاد نه نه وایي. ما تیره جمعه او د هغې نه مخکې جمعه هم تاسو ته مثال درکړو چې تاسو فټنګ په هغه چا نه کوئ چې هغه د چا نه د فټنګ چل نه زده کړی، او خپل ګاډی هغه چاته نه ودروئ چې هغه د چا صحیح استاد نه مستریتوب نه زده کړی. خو دین عجیبه شی دی. بس یو سړی پټکې ووایي لږه ګیره اوږده کړي، دی جي علامه صاحب دی، دی چې هر څه وایي ټیکي. لږه مهرباني وکړئ، د الله نه یې وکړئ. د یو سړي ماضي ګورئ چې د دین ویلی دی، استادان یې څوک څوک دي، څه کتاب سره څه واسطه شته دی، که ناسې لانجه جوړه کړې ده.
نن د گمراهۍ سبب دغه دی. د دې آیت حدیث څه مطلب دی چې لکل آیت ظهر و بطن دی مطلب دی نه دی مطلب. دا ښکاره خبره ده. د هر آیت یو ظاهري لکه الحمدلله رب العالمین د الفاظو ته ظاهر وشو. دا الفاظ تا ویل الحمدلله رب العالمین دا ظاهر شو. د دې څه معنی شته که نشته؟ څه معنی ده؟ معنی دا ده چې حمد د خدایتوب صفتونه د رامدد شه لایق، د نظر نیاز منښت لایق، د سرخ کته کولو لایق دا یو الله. دې زمن کې یو خبره کوو بیا ختمو خبره. ګوره په مونځ کې رکوع فرض ده. مونځ کې رکوع فرض ده. رکوع څه ته وایي؟ رکوع داسې ټیټېدو ته وایي چې د انسان ملا او د سر دا یو برابر وي. داسې ټیټېدل. په دې کې شریعت کې د سړي او د ښځې څه فرق ښودلی دی؟ آیا قرآن او حدیث کې چېرته ویلي دي چې سړی به داسې رکوع کوي او ښځه به داسې رکوع کوي؟ دا لمحه فکریه ده. زمونږ زنانو ته مدرسو کې داسې رکوع خولی شي. دا رکوع نه ده، دا انحنا ده. کورونو کې هم زنانه دغه شانتې کوي. دا ولې دې سره دي د ښځې ستر ډېرې نو ښځه ته جومات ته راولې چې ستر یې ډېرې. ښځه خاص هم پټ ځای کې مونځ کوي. دې ته رکوع ہے، رکوع کوي. د فقه کتابونه څه لیکي؟ رکوع به سړی څنګه کوي؟ انسان په داسې طریقه به کوي چې که د اوبو ډک کنډول د ده په ملا کېښودی شي چا تویېږي نه. دغه رکوع ده. شریعت په دې کې فرق نه دی کړی، خلقو کړی دی، شریعت نه دی کړی. قرآن او سنت دې کې فرق نه دی کړی. دا منځونه یوازې ښځې نه کوي اوس، دا صحابیات هم کول. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ښځو هم منځونه کول، خو هغې داسې رکوع نه وکړی چې دا سر داسې کېږي. دا ورته څوک ښیي؟ دا مدرسو کې ورته باجي ښیي. باجي سبق ویل دی؟ نه جي. نو دا یې کوم ځای نه ښیي؟ مونږ مخ دې سیز سره یو، یعنې آیا خلقو سره زمونږ مخ دی چې ظاهري شکل شباهت هغې د علماو جوړ کړی دی. منځ کې والله العظیم که دین ویلی دا د خلقو خبرې دي. البته هر زنانه حالت غیر وي، غیر باندې پوهېږئ تاسو، حملې وي، ته استثنایي صورت وایي. نو چې ته مشکل وي نو هغه په کې پخپله بیا مستثنیات وي، استثناګانې پکې چې ته داسې کښېنه او داسې ودرېږه او رکوع داسې کوه او سجده داسې کوه. راتلونکي جمعه کې ورته انشاءالله سجدې باره کې هم څه وایم. خو نن دا رکوع دی خاص کر هغه زنانه کې مې چې راغلي دي ور اوري خپله رکوع سمه کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي صلو کما رأیتمونی اصلی. داسې مونځ کوئ لکه څنګه چې تاسو ما وینئ چې زه مونځ کوم. په دې کې تمیز نه دی ښولی. دا د خلقو خبرې دي. زمونږ نه قبر کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اتباع تپوس کېږي او قیامت کې هم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د فرمان بردارۍ تپوس کېږي، د بل چا تپوس نه کېږي. د خپل ایمان فکر وکړئ. دغه یو څیز مونږ سره پاتې د مونځ هم برباد شوی دی. بار کې رکوع دا فرض ده په مونځ کې. خبره کم خو نه تللی وه. الحمدلله رب العالمین دا باطن دی. اوس باطن څه شی دی؟ دې معنی اوس زده کړئ. حمد الله لره دی، صفت د خدایتوب الله لره دی، رکوع الله لره، سجده الله لره. ولې رب العالمین رب دی د تمام عالم. دې ترجمه ته باطن وایي. لکل آیت ظهر و بطن. د هر آیت یو ښکاره دی، یعنی الفاظ یو د هغې معنی ده. دا معنی چا نه ده کړې چې د دې یو بطن دی او هغه صرف بل چاته معلومي. دا شیعهګان کوي.
هغه وی د قرآن چې کوم بطن دی په دې زمونږ ائمه اثنا عشریه پوهېږي، بل څوک پې نه پوهېږي. او چې بل څوک پې نه پوهېږي نو موږ ته رالېږه صله. قرآن زما د ایمان کتاب دی او زه پې نه پوهېږم، یعنې په بطن یې نه پوهېږم، نو زه یې مخاطب کړی سلی یم. د قرآن په ظاهر او باطن دغه مطلب نه دی. لکل آیت ظاهر و باطن دا مطلب دی چې د هر آیت یو الفاظي یو د هغې مفهوم او معنی. نو مفهوم او معنی هغه معتبري کوم چې صحابه کرامو کړي وي، په دې باندې ټول اختلافات ختمېږي. اقول قولي هذا استغفر الله لكم ولسائر المسلمين.